دا من په فیشینګ باندې د ریور سوات کې شموزای بریج سره دا زمون مرګری دا فرمان اوسما اوقاس دا سلیمان دا توتی دی خو ګوره کنه یار دا توتی دا اویس دا فرما مراد او دا اخیره کی زبا خواله یا ټول خلق نورم راوتی فیشنگ بانده زو نهر لک برزو دا زمان مایان دی دا اخیره کی مون بیا ڈسپلی کو دا اویس وڑا وڑا مایان بھائی بن لادن جیل گنڈی ابل افغانستان غرونه کې نسته دل ته جالو نه گنڈی کم دے نڑیر کم اصل دے دا تیلی کی زمان میان دی دالا بندی خرابی کی بیر روز کرو باسو بس بیر بارا دا زمان سامان خوراکونا اس کو برگ ضرور